ما غټه مولې دې پس خبرې نه کولی، ما کنه ما غو سره صدقه نه کتا سو یو بل سره خبرې نه کولی. اسی خبرې نه کړو زنګ هم نه هغه ټیم ما ته پس خبرې نه کولی. هو چې کومه غلطه خبرې خو نو تا د سره کېناستې او ته بوت دوی نو پدې ده نه خپه شوم. الته ما ته ته خور مې او خور مې او خور مې او په زور خبرې کې انسان پدې خپه کیږي. صحیح ده، مونږ چاته په زړه کې څه بغض او د چا خبره مونږ زړه کې چاته خیر نه ساتو. زمونږ چې څه په زړه کې قسم په خولي ما سرشتي زه به درسین کما او شي انسان به زده کې نو زمم بیا په لایف کې زمم تاثیر لګو ما سرشتي نو صحیح ده. خو لکه تاسو اوس دا بیزتیانی میزتیانی کوي ردینه په اخر کې څه جوړیږي زنه کوم یاره بیزاده لایف کټ کوي درسې دي ما موږ غواره خرابې ګلاله لایف کټ کوي ما تا ته هم ګلاله لکه ردینه به څه جوړیږي اخر اخرې نتیجه به ردی صحیح یاره دینه څه جوړیږي زمم ته کار نشته خپل کار اوس خبر زمونږ یو کاری خبر ختمه شو اوس ختمه میکړه بس خبره ختمه. تو ګوره ته پکې اوس مینو پکې مه راتنده که ستاسو مسله د ام کی سره ده نو مینو خو ما دلته تا د کمنټ نو کوشي زویو پسې ځان مګې نو غلطي ده چا ده اوس تو وایې زما ته تسویلی کو زما غلطي بس مینو نه مړ دماغ نه آله شه مړ له شه زما دماغ نه زور ده ته تم پوشه ام کی پوشه مینو پوشه ځان لکه خريغه او کدريغه یو بل کنځي یو بل بیزته کوي زمانه ستاسو سره کار شته نه بلغه سره کار شته که تاسو دې زده کیږي په مونږ باندې به سره جی صرف په کتر راځي کې ویډیو چا جوړ کلا یا چې سی چلو شو چې مونږ به لایک ورکو چرته مخ ته به شیر کو صحیح نه یو ستاسو سره کار شته نه دا سره کار شته دا نو وای راکاږي چې څه کوي کوي تاسو تر اخی خبره څوک نشي کولای بس دغه مې څه خبره کو نه دې خبره راته څوک نشي کولای تاره چې څوک غلطه خونه خې ستاغه سړی خوخي چې او بابا ما ته څه خونه خې ډیره خونه خې ته څه غلطه مې مسله وسره الکې خپل نه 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 الکو وي زویا په دې کې کوي خبر ختمه زما په کې نشته څه کار زویا په ځان څه کوي کوي ځان له مال مازغه مې خراب وي دې کیسې مې کارو کیګا رکیګا اسقا شکل دیني ولې اسقا شکل دیني ولې دې درشه پسره